بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخونکی او مهربانه دی. د ټولو نه مخکې زه تاسو ټولو ته د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه، پاکې هیلې او نیکې پیرزونې وړاندې کوم. څنګه چې ما تاسو ته پیغام درلېږلی و چې زه به تاسو ته د پاکستان په لوی افغانستان کې د مداخلې په باره کې خبرې کوم، نو ځکه زه اوس ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ځینې خلک دا وایي چې تاریخ دومره اهمیت نه لري، خو داسې خلک په غلطه دي. اوس که موږ خپل هیواد ګران افغانستان ته وګورو، نو که موږ د افغانستان د تاریخ نه ځانونه خبر نه کړو، نو موږ مخکې نشو تللی. افغانستان یو داسې هیواد دی چې دا د پښتنو، د تاجکو، د ازبکو او داسې د نورو ټولو قومیتونو یوه ګلدسته ده چې په هغې ګلدسته کې د پښتنو ګلونه لږ زیات دي. خو د دې ټولو ګلونو په وجه دا ګلدسته ډېر ښایسته ښکاري، او که دا ګلونه ځان له ځان شي، نو بیا به د دې ګلدستې نه هغه ښایست ختم شي. نو که دا ګلدسته زموږ په وینه هم دغه شانتې ښایسته ښکاري، نو موږ به د دې دپاره خپله وینه هم ورکوو. چې کله پاکستان جوړ شو، نو پاکستان د نورو هیوادونو په ځمکه جوړ شو، لکه د افغانستان، سند او بنګال. په دې ځمکو اوسیدونکي یعنې پښتانه، سندیان او بنګالیانې د پنجاب یرغمال کړل، او د دوی ځمکې هم پنجاب ته په حواله کړې. خو په دې تقسیم کې د کانګرس، د مسلم لیگ او د وایسرای هند لارډ ماونټ بیټن په منځ کې د پښتنو په سر باندې سودا وشوه. لارډ ماونټ بیټن کانګرس ته وویل چې بنګال او پنجاب به درته تقسیم کړم، خو صوبه سرحد به پاکستان ته پرېږدي. نو دغسې د پښتنو په سر باندې سودا وشوه او بلوچستان ته خپل آزاد حیثیت ملو شو. نو په دې وجه پاکستان همیشه په دې کوشش کوي او دا غم وي ورسره چې څنګه دا پردې ځمکې د ځان سره وساتي. خو چونکې پاکستان د برطانوي استعمار یو ناجایزه اولاد دی، نو پاکستان هم هغه د انګریزانو پالیسي جاری وساتله. لکه چې څنګه انګریزانو ټول هندوستان د فوج او سیول ملیټري اسټیبلیشمنټ په ذریعه خپله کالوني ساتلې وه، نو هم هغه فرموله پاکستان هم جاری وساتله. او د پنجاب د فوج او سیول ملیټري اسټیبلیشمنټ په ذریعه پښتانه، سندیان او بنګالیان یرغمال کړل، او د کال 1948 نه پسې بلوچان هم د خېټې لاندې کړل، ځکه چې د دغه وخته پورې بلوچستان یو آزاد ریاست و. اول خو چې کله پاکستان جوړ شو، نو په هغه وخت کې پلازمینه یعنی دارالخلافه کراچۍ وه. نو د مرکزي حکومت نه د صوبه سرحد حکومت ته یو مکتوب راغی چې که د دې پښتنو نه مو خپله ژبه، خپل کلتور او خپل تاریخ هیر کړي نه وي، نو دوی پاکستانیان کیدی نشي. نو دا د محکوم افغانستان د صوبه سرحد په پښتنو باندې اولنې ګزار و. د پاکستان د جوړېدو نه پس د پښتنو وهل، ټکول، تله کول، شرمول، قیدول او وجل دا یو عامه خبره وه. خو د دې هر څه باوجود زموږ تش په نوم قمپرسته مشرانو په کراچۍ کې په آئین سازه اسمبلۍ کې د پاکستان د وفادارۍ قسمونه خوړل. بیا په 12 د اګست کال 1948 کې د پاکستان پنجابي فوج په بابړه کې د پښتنو په پرامن جلوس باندې ګولۍ وچلولې، او د 600 نه واخله تر 200 پورې ولس یې راله شهیدان کړل. خلکو به خپل مړي پټول، ځکه چې بیا به ورپسې د پاکستان فوج تلل چې موږ له پیسې راکړې، ځکه چې ستاسو په مړو زموږ ګولۍ خرڅ شوي دي، نو د هغې ګولو پیسې به تاسو موږ له راکوئ. په بابړه کې زموږ خویندې میندې سرتورې شوې، په خپلو لوپټو به د چا زخمونه تړل او چا له به زنې تړلې. زموږ خویندو میندو به قرآن شریفونه د پنجاب فوج ته نیولي وو چې ګولۍ مه چلوي، او هغوی هغه قرآن شریفونه هم په ګولو باندې سوري سوري کړل. پښتانه مړه کېدل، خو د افغانستان دولت ورته په بټو بټو کتل. نو بیا د پاکستان دولت سوچ وکړو چې په پاکستان کې دننه خو د پښتنو په قتل عام د افغانستان دولت څه عکس العمل ونه ښودو، نو راشه چې لږ مخکې لاړ شو او په افغانستان کې دننه په مغولګۍ کلي کې په 26 د جولای کال 1949 کې بمباري وکړه، او زمونږ 30 کسان پکې شهیدان شول. د هغې وخت نه پاکستان په آزاد افغانستان کې مداخله شروع کړه. ستراتیژي درې قسمه وي، یوه افنسیو، دویمه ډیفنسیو افنسیو او درېیمه ډیفنسیو. اوس افنسیو څه ته وایي؟ فرض کړه چې څوک په افغانستان کې ناست دی
او هغه ته پته ولګېده چې زما دشمن په کوم ځای کې ناست دی نو دی ورپسې لاړ شي او همغلته د مخکې نه هغه ختم کړي په ځای د دې چې هغه د پسې راشي نو دې ته افنسیو وایي. دویمه ده ډیفنسیو افنسیو. هغه داسې وي چې که یو کس په افغانستان کې ناست وي او په هغه پسې څوک راشي نو که دې مړ کړو خو د ملګري په خپل دشمن پسې بیا لاړ شي او هغه ختم کړي او که دې ژوندی پاتې شي نو بیا دې سره د ملګرو په هغې پسې لاړ شي او هلته د هغوی بندوبست وکړي. او درېیمه ستراتیجي هغه ډیفنسیو ستراتیجي ده چې یو کس په افغانستان کې ناست دی او د دې په انتظار دی چې په ما به څوک حمله کوي نو که چا پې حمله وکړه نو که مړ شو خو مړ شو او خو که دې بچ شو نو دې بیا د بلې حملې انتظار کوي چې کله به دشمن په ما باندې حمله کوي چې زه د هغې نه ځان بچ کړم چې دا د ټولو نه کمزورې ستراتیجي ده. پاکستان د اوسه پورې افنسیو او ډیفنسیو افنسیو ستراتیجي استعمالوي او اوسه پورې افغانستان صرف ډیفنسیو ستراتیجي استعمالوي چې دا د ټولو نه ډیره او ډیره کمزوره پالیسي ده. نو چې تر څو پورې افغانستان افنسیو او ډیفنسیو افنسیو ستراتیجي اختیار نه کړي نو بیا د صرف خپل شهیدان او ټپیان شماري چې په هغې کې د افغانستان د دولت ډیره ښه تجربه شوې ده. بیا چې کله په 3 د مۍ کال 1950 کې لیاقت علي خان د امریکې په دوره لاړو نو چې کله د امریکې د رئیس جمهور هری ټرومن سره ملاقات و نو لیاقت علي خان ټرومن ته وویل چې ډیورلینډ را سره بین المللي سرحد ومنئ او امریکې ورسره هغه ومنه او دغسې پاکستان په دنیا کې د ډیورلینډ په هکله د ځان دپاره ملګري پیدا کول. د بابړې د قتل عام نه پس چې بیا کله ولی خان د جیل نه راغی نو بیا کچکول راواغشته او د پاکستان په مشرانو پسې به ګرځېدو چې پاکستان موږ سره ولې ظلم کوي دا خو زموږ وطن دی او پنجابي خو زموږ مشر ورور دی. نو کله به یو سره میلاوېده او کله به د بل سره او په دې چل کې هغه د پاکستان وزیر اعظم محمد علي بوګرا له ورسېدو. نو ولی خان محمد علي بوګرا ته د بابړې په باره کې وایي چې کله د بابړې قتل عام وشو نو بیا به د پاکستان فوز د خدای خدمتګارو په کورونو ورننوتل او د کور ټول سامانونه به په ټرک کې اچول او اوړل به. نو په 400 کې یو زلمي کور ته ورننوتل. هغه زلمي د واده ورځ شوی نو چې د کور ټول سامان ورلا او د پاکستان فوج په ټرک کې واچولو نو دغه ښځې له هغسې د واده سره جوړه اچولې وه. نو څوک او فوجیانو ورته وویل چې دا جامې هم وباسه نو هغې ورته وویل چې صندوقونه خو هر څه تاسو ټول یوړل نو زه څه واغوندم ما سره خو نور څه نشته. نو بیا هغې د ګاونډي نه جامې راواغستې چې جامې بدلې کړي. نو هغې پاکستاني فوجیانو ته وویل چې تاسو اخوا شئ چې زه لږې جامې بدلې کړم. نو یو فوجي افسر ورته وویل چې هره شپه خو خاوند ته پرتوګ وباسې نن مې موږ ته وباسې. بیا ورته ولی خان وایي چې په صحابه کې د خدای خدمتګار د مشرانو نه به ګیرې وخرولې مخونه به یې وله تور کړل جامې به یې ترې ویستلې بربنډ به یې کړل په خر به یې سواره کړل او اول به په ټول کلي کې وګرځول او بیا به بربنډ کور ته ولېږل. نو ولی خان وایي چې ما د محمد علي بوګرا سترګو ته وکتل نو سترګې د اوښکو ډکې وې او ما ته یې وویل چې ولی خانه که ستاسو په ځای ځم نو ما به قیوم خان په منځ باندې شلولی و. نو ولی خان ورته وایي چې یاره زموږ پالیسي د عدم تشدد ده نو ځکه موږ هغوی ته څه ونه وي. نو دوی د عدم تشدد د پالیسۍ نه د پښتنو حیا غیرت او پښتونولي د بغیرتۍ په دو باندې لګولې وه. چونکې محمد علي بوګرا یو بنګالي و نو هغه له د پښتنو په بېزتۍ جړه ورغله. هغه یو غیرتي بنګالي و نو ځکه نن هغوی آزاد دي او د دې تش په نوم کامپرس مشر د پښتنو په بېزتۍ د عدم تشدد د ببولای سندره ویله. نو ځکه نن موږ غلامان یو ځکه خو صنوبر خان کاکاجي وایي چې عدم تشدد د سړي نه اجرا جوړوي. ګرانو وطنوالو بیا په 22 د نومبر کال 1954 کې د ون یونټ د پالیسۍ اعلان وشو او په 14 د اکتوبر کال 1955 کې په مغربي پاکستان کې ون یونټ جوړ شو او اولنی وزیر اعلی د باچا خان مشر ورور ډاکټر خان صاحب شو. خو بیا نه د ډاکټر خان صاحب څه اصول وو نه نظریه وه نه ایمان او نه څه عقیده او هم دا ډاکټر خان صاحب و چې د ده وزارت ګورنر جنرال جنا مات کړی و او بیا هم دغه رټلی شوی ډاکټر خان صاحب د صوبه سرحد نه بلکې د ټول مغربي پاکستان وزیر اعلی وټاکلو او هم دې ډاکټر خان صاحب خپل کشر ورور باچا خان په جیل کې واچو. په دغه وخت کې داود خان د پاکستان په سرکاري دوره راغلی و. نو چې کله د لاهور نه واپس کابل ته راتلو نو هوایي اډې ته ورله ډاکټر خان صاحب هم راغلی و. نو چې کله ډاکټر خان صاحب
داود خان ته ورته غاړه وته نو داود خان ته وای چې د خپل سکر رور نه راته کم نه ښکاري نو داود خان دا خبره په زور وکړه چې نور خلک یې ووري چې هر څه راته وایه خو ګوره رور به راته نه وایي څه کوي ما هم د خپل رور په شاتې په جیل کې اچوي څه چې د ډاکټر خان صاحب نه پنجابیانو خپل کار واغشتو نو بیا د ډاکټر خان صاحب ضرورت پاتې نشو لہذا په نهم د مئی کال 1958 کې د لاهور په ښار کې د خپل مشر زوی سعدالله خان په بنگله کې په چړو سوري په وینو لت پک خپل کلی اتمانزو ته خپل بنگلې ته راوړو او هم هغلته د خپل بنگلې په مخ کې خښ پروت دی د دې ون یونټ دوه مقصد یو خو دا چې د مشرقي پاکستان د خلکو د زیات تعداد مخنیوي شي او بل اړخ ته د صوبه سرحد په بجلی د بلوچستان په ګیس او د سند په بندرګاه کراچۍ باندې هم پنجاب خېټه واچوي ځکه چې پنجاب کې نه بجلی شته نه ګیس او نه سمندر ته لاره لري بیا چې کله په اول د جولای کال 1900 کې ون یونټ مات شو نو پښتانه په څلور برخو کې وویشل شو یو برخه قبایل شو دویمه برخه د بلوچستان په صوبه پر وتړله دریمه برخه صوبه سرحد شو او څلورمه برخه د میاوالي او اټک علاقې د پښتنو د علاقو نه جدا کړي او د پنجاب سره وتړلې او دغسې پنجاب د عباسین غلې ته ځان را ورسو او زمونږ د تش په نوم قام پرسته مشرانو ورته په بټو سترګو کتل او هیڅ عکس العمل یې ونه ښوده بیا په مزه د آزاد افغانستان او د پاکستان په منځ کې تعلقات خرابېدل او پاکستان په افغانستان باندې د تورخم او د سپین بولدک لارې بندې کړې ولی خان وایي چې زه په کراچۍ کې د ډاکټر حسین په کور کې وم دا د هغه خبره ده چې کله دی وزیر مواصلاتو نو وایي چې د ده په کور کې نور وزیران هم ناستو نو وایي چې په دې کې یو کس راغی او د ده نوم اس بي شاه او په افغانستان کې د پاکستان سفیر و د ده سره په ګوتیا کې انګور و نو کېښودل او په خندا شو ویل چې خورې دا د کندهار انګور دي چې نن سبا پاکستان کې د دارو دپاره هم نه ملاویږي موږ په افغانستان لارې بندې کړې نو پرېږده چې د افغانستان خلکو ته میوه په کورونو کې څښا شي او د افغانستان په دولت پسې راپاسي او د هغوی ګریوانونو ته لاس واچوي بیا خبره دې ځای ته رارسېده چې په کال 1954 کې چې پاکستان او افغانستان د یو بل سفارتخانې او کنسلګرۍ وسوځولې او خبره د سفارتي تعلقاتو شلېدلو ته ورسېدله خو عملي طور افغانستان د لارو په بندولو هیڅ عکس عمل ونه ښودو ګنې که تاریخ ته وګورو چې څوک هم د خیبر په لاره راوړېدلی دي او چې دلته چا دې اټال کړی نه دي نو بیا که دې دلته په ګوټ اس باندې سور وو نو هم بیا د سومنات پورې د هغه مخه چا نه دی نیولی خو چې څوک راپاخوسي بیا پکې امریکای او برطانیې خبرې اترې وکړې او سفارتي تعلقات بحال شو نو په پیښور کې په سرکاري کور پښتونکوټ کې د افغانستان د جنډې پورته کولو دپاره ډاکټر خان صاحب د پاکستان د دولت د اړخه راغلی و په هغه وخت کې په پاکستان کې د افغانستان سفیر سردار عتیق و نو سردار عتیق او ډاکټر خان صاحب د ګورنمنت هاوس نه د افغانستان د جنډې د اوچتولو دپاره په یو موټر کې راغلل نو په لاره ډاکټر خان صاحب سردار عتیق ته وویل چې د افغانستان دولت د هندوستان په لمسه د پاکستان سره د دشمنۍ لاره اختیار کړې ده او دا ځکه چې هندوستان افغانستان ته پیسې ورکوي نو سردار عتیق یو ډیر حاضر جواب انسانو نو هغه ورته په جواب کې وي چې ښه دا پرون چې تاسو د کانګرس سره یو ځای د انګریزانو خلاف جنګېدی نو تاسو د خپل حق دپاره جنګېدی او که د هغوی نه مو د پیسو د اخیستو دپاره تاسو جنګېدی بیا د ډاکټر خان صاحب سره څه جواب نو چې کله د آزاد افغانستان او د پاکستان په منځ کې تعلقات ډېر خراب وو نو په هغه وخت کې د پاکستان د فوج مشر جنرال ایوب خان و نو یو ورځ د پاکستان د مرکزي کابینې میټینګ و نو په هغې کې ایوب خان ویلي و چې که ماته د پاکستان دولت په افغانستان د حملې کولو اجازت راکړي نو د سهار وختي چې به په تورخم کې څکم نشته یعنې سباناري به د هغې له به ډکې ته ځم او د غرمې ډوډۍ به په جلال آباد کې خورم او که د مخکې حکم راته ملو شو نو د شپې ډوډۍ له به ځان کابل ته رسوم خو ایوب خان به ویل چې پاکستان موږ ته د انګریزانو نه په وراثت کې پاتې شوی دی نو په کار خو دا وه چې بیا د خپل ناجایزه پلار انګریز نه تپوس کړی وي چې افغانستان ته خو تلل ډېر اسان دي خو بیا چې واپس راځي نو په 14,000 انګریزانو کې صرف یو ګډ انګریز ویلیام برایډن پاتې کیږي چې هغه ورله پښتنو په ګډ اس باندې سور ورولېږه او جلال آباد ته د انګریزانو کین ته ورپارسل کړ ګران وطنوالو په کال 1903 کې د پاکستان وزیر اعظم ذوالفقار علي بوټو نصر الله بابر راوغوښتو او ورته وویل
چې کال 1993 را روان دی او د ډیورن د معاهدې 100 کاله پوره کیږي او افغانستان به د اباسین پورې د خپل ځمکې تپوس کوي. نو پکار ده چې افغانستان باندې اور بل شي. نو جنرال نصر الله بابر وایي چې موږ ګلبدین حکمتیار، احمد شاه مسعود او استاد رباني په پیښور کې بالاحصار قلعې ته راوختل. دوی لا او بیا د دوی ملګرو له مو ټریننګ ورکړ، بیا مو ورله 11 ډزې ټوپکې او پیسې هم ورکړلې چې زه او خپل وطن روانوي. بیا چې د ضیاء الحق په وخت کې کله نصر الله بابر په جیل کې و، نو هغه د چاپلاس د ایران د شهنشاه رضا شاه پهلوي ته هغه ته یو مکتوب ولېږلو چې CIA ته خبر ورکړي چې مونږ ګلبدین حکمتیار، احمد شاه مسعود او استاد رباني خط تیار کړی دي او چې څه کار ترنه هم اخلي نو واخلي ترنه. نو چې بیا دا غوونه څه کار اغستې شوی دي نو زه په هغې نور باس کول نه غواړم ځکه چې تاسو د هر څه نه خبر یې. نصر الله بابر وایي چې موږ په افغانستان د خپلو بچو په لاس داسې اور ولګو او افغانستان مو داسې تباه او برباد کړو چې په افغانستان کې به چرته هم دومره طاقت پیدا نشي چې د پاکستان نه د خپل ځمکې تپوس وکړي شي. بیا چې کله په کال 1904 کې په پنجشیر کې د دولت خلاف خلک راپاڅېدل، د هغې په شا د پاکستان وزیر اعظم ذوالفقار علی بوټو، د پاکستان فوج او د پاکستان استخباراتي اداره ISI ولاړه وه. نو ګرانو وطنوالو، اوس دلته یو سوال پیدا کیږي چې د پاکستان دولت هغوی سره صرف یو شک پیدا شو چې افغانستان به په کال 1993 کې د پاکستان نه د خپل ځمکې تپوس کوي او د دې شک په بنیاد موږ لا ګران افغانستان د کاڼي زمانې ته ورسو. خو په موږ پاکستان د تیر شو 40 کالونه اور بل کړی دی. خو زموږ مشران پاکستان کې د فوج هډ کوارټر ته ځي او د فوجیانو په یادګار باندې ګلونه اچوي. زموږ د افغانستان دولت پاکستان ته وفودونه لیږي او د پاکستان فوجیانو ته منتونه کوي چې موږ سره سوله وکړي. موږ د هغه خلکو نه سوله غواړو چې چا په موږ باندې قصدن جنگ راتپلی دی. نو خبره دا ده چې پاکستان په افغانستان کې د انقلاب په وخت کې مداخله نه ده شروع کړې، بلکې د افغانستان د انقلاب نه ډیر مخکې هغوی دا جنتکاري شروع کړې وي او پاکستان هغه جنتکاري تر اوسه پورې جاري ساتلې دي. د ضیاء الحق په وخت کې د پاکستان د ISI مشر اختر عبدالرحمن خان، نو هغه به ویل باید چې په کابل باندې اور بل شي، ځکه چې د دوی ناجایزه پلار جنرال پولاک هم په اکتوبر کال 1822 کې په کابل اور بل کړی و او په کابل کې زموږ یو ډیر لوی بند بازار چې کور مارکیټ و هغه له خوري ایرې کړو. کله چې په افغانستان کې په کال 1908 کې انقلاب راغی او د افغانستان نه چې کوم زموږ خپه شوي وروڼه او خویندې چې کوم چې محکوم افغانستان کوزې پښتونخوا ته راغلل، نو دوی هغلته تقریبا 48 سیاسي تنظیمونه جوړ کړي چې په هغې کې ډېر قام پرسته تنظیمونه هم وو. خو پاکستان سره دا یره پیدا شوه که چېرې دا قام پرسته تنظیمونه شوروي له په افغانستان کې ماته ورکړي نو بیا چېرته د دوی مخه پاکستان ته نشي چې موږ له د اباسینه پورې خپله ځمکه راکړئ. نو بیا پاکستان نورو ټولو تنظیمونو باندې پابندي ولګوله او صرف اووه بنیاد پرسته اسلامي تنظیمونه د اختر عبدالرحمن خان د هدایاتو د لاندې جوړ کړل او د دې ټولو جهادي تنظیمونو هیډ کوارټرز او دفترې په پاکستان کې جوړ کړل شو. په پیښور کې د پاکستان ISI یو بیرو جوړ کړه چې نوم یې ورله کېښود افغان بیرو او دې ټولو اوو پاټو به د دې افغان بیرو د لاندې کار کولو او بیا اختر عبدالرحمن خان بریګیډیر یوسف د دغې افغان بیرو مشر وټاکلو. په دې کې 80 کسان د پاکستان د فوج ښه تجربه کار مشرانو، 300 پکې نان کمیشن افیسرز او د دې نه علاوه د پاکستان د فوج نور کسانو. بریګیډیر یوسف وایي چې ماته په سختۍ سره دا هدایت و چې زموږ نه هیڅ خبر نشي چې پاکستان مجاهدینو ته وسله ورکوي، ټریننګ ورکوي، ګوله بارود ورکوي، پیسې ورکوي چې افغانستان ته لاړ شي او په افغانستان کې مداخلت وکړي. ځکه هغه وایي چې موږ به دنیا ته ویل چې موږ په افغانستان کې هیڅ مداخلت نه کوو، حالانکه ISI به مجاهدینو ته ټریننګ هم ورکولو، وسله به هم ورکوله، پیسې به هم ورکولې او په افغانستان کې د جنگ پلانونه به هم ISI جوړول او اکثر به د پاکستان د فوج کسان افغانستان ته دننه د مشاورینو په حیثیت باندې تلل. بریګیډیر یوسف یو کتاب لیکلی دی، دغه نوم دی افغانستان د بیر ټریپ. په خپل کتاب کې هغه دا لیکي چې زه دا کتاب ډېر په احتیاط سره لیکم چې د پاکستان موجوده او په راتلونکي وخت کې په افغانستان کې د مداخلت کوم پلان دی چې هغې ته څه نقصان ونه رسي. د چې دا کتاب کړی لیکو نو دی بیا ریټایر شوی و. نو مطلب دا دی چې دوی په افغانستان کې د مستقبل دپاره هم پلان لرلو چې تاسو اوس وینئ چې په افغانستان کې اوس څه کیږي. بریګیډیر یوسف لیکي چې صرف زما په وخت کې مونږ 80,000 مجاهدینو ته ټریننګ ورکړی و
او یو بل د آیسای کس کرنل امام چې اصلي نوم یې بریګیډیر سلطان امیر تارړ و هغه په ټلویزیون انټرویو کې وایي افغان جهادیان هغه تیار کړو او بیا هم هغه کسانو کرنل یوسف لکه د سپي په شانتې مړ کو کوی مکه نه د بل سړي په لار کې او چېرې ستا به د کوی په غاړه لاړ شي ضیاء الحق له د بریفینګ یعنی لنډیز ورکولو په دوران کې جنرال اختر عبدالرحمن خان هغه ضیاء الحق ته وویل چې موږ به مجاهدینو ته وسله ګوله بارود پیسې استخباراتي معلومات ټریننګ او چې کله دوی په افغانستان کې جنایتکاري کوي د هغې مکمل تعاون به ورسره کوو د مهاجرو دپاره او د ګوریلا جنګیانو دپاره به کیمپونه هم د افغانستان سره په بارډر په صوبه سرحد او بلوچستان کې جوړ کړو او دا ټولې خبرې ورسره ضیاء الحق ومنلې د بریګیډیر یوسف د وینا مطابق د افغان بیورو فعالیتونه دا اوس دا وایي چې دا څه فعالیتونه دوی کول یعنی ناڅاپه حملې کول خلک وجل د ټرکونو په قطارونو باندې حملې کول پلونه روانول پایپ لاینونه تباه کول په هوایي ډګرونو باندې بریدونه کول نو تاسو سوچ وکړئ چې دوی په افغانستان کې جهاد کو او که دوی افغانستان تباه کوو خو په دغه وخت کې سی ای او پینټاګان ویل چې موږ په دې جنګ کې حصه جوړېدل نه غواړو ځکه چې افغانستان د کافي وخت نه د شوروي اتحاد د اثر لاندې و او په یو څو هفتو کې به شوروي اتحاد په ټول افغانستان باندې قبضه وکړي نو موږ ولې خپل دولت د ټکسټونو پاکې پیسې په یو غلط کار ولګو او ولې ایسه بیسه د شوروي اتحاد دشمنی په سر واخلو یو بل د آیسای مشر جنرال حمید ګل هغه وایي چې موږ 2 کاله پاکستان په خپل په افغانستان کې جنگ کوو او 2 کاله پس بیا سی ای زموږ سره ملو شو پاکستان په افغانستان کې جنایتکارانو درې ګټې په نظر کې نیولې وي یو دا چې افغانستان دومره تباه او برباد کړي چې افغانستان کله هم د دې جوګه نشي چې د پاکستان نه د اباسینه پورې د خپلو ځمکو تپوسو کړي دوی به ګټه دا وه چې چونکې په دغه وخت کې پاکستان د ډېر زیات معاشي ستونزو سره مخامخ و نو چې د جهاد په نوم د دنیا نه پیسې راغونډه کړي او درېیمه ګټه یې دا وه چې اټم بم جوړ کړي او پاکستان په دې درېیو مقصدونو کې کامیاب شو جنرال حمید ګل په 26 د جنوري کال 2015 کې په یو ټلویزیون انټرویو کې ویلو چې موږ په افغانستان کې د شوروي خلاف په جنگ کې د امریکای کومک د خپل ګټو لپاره کړو چې موږ اټبم جوړ کړ د امریکای نمو F-16 جنگي تیاریان ته واغشتي سمندري جهازونه سبمرین مو ته واغشتل هلیکاپټر مو ته واغشتي نور ډېر دفاعي سامانونه او معاشي او مالی کومکونه د امریکای او د هغوی د اتحادیانو نه ترلاسه کړل نو بیا حمید ګل زیاته کړه چې موږ امریکا او د هغوی اتحادیان ډېر ښه استعمال کړل د افغان بیورو رول ډېر زیات خفیه و ضیاء الحق به اختر عبدالرحمن ته ویل چې پکار ده چې په افغانستان کې اوبه په مناسب ټمپریچر سره خوټ کیږي یو ګوریلا جنگ هم د ډېر وخته پورې دوام نشي لرلی چې تر څو پورې هغه بیس نه لري چې کله ګوریلا جنګیان راشي هغوی خپلو بچو سره وخت تېر نه کړي د جنگ نه پس ورته د آرام بندوبست ونه کړی شي که زخمان وي د علاج بندوبست ونه کړی شي چې دوی ته د ټریننګ سهولیت برابر نه کړی شي او چې دوی ته د وسلې رسایي په وخت سره ونشي او چې دوی ته استخباراتي کومکونه هم ښه په وخت سره ملو نشي نو هغه ګوریلا جنگ چرته هم کامیابی دی نشي خو پاکستان دا ټول سهولتونه سیزونه او ضرورت ملکی او غیر ملکی جهادیانو ته ډېر په ښه طریقه سره برابر کړي وو په زرګونو ټنه وسله او ګوله بارود به افغانستان ته لېږل کېدل او په میلیارډونو ډالره د دې وسلې لېږلو دپاره به افغانستان ته په دې پیسې لګېدلې او د عیسائی کسان به په مستقل طور د مجاهدینو سره افغانستان ته تلل بل اړخ ته به عیسائی دا هم نه غوښتل چې د دې اوبو او پاټو په منځ کې د تعلق یو بل سره ښه وي نو دوی د دې اوبو پاټو په منځ کې داسې اختلافات پیدا کړي وو چې دوی به د یو بل سره نه به خبرې کولې که چېرته به ملو شي یو بل سره به لاس هم نه ملاول په جوړ تازه به یو بل سره نه کول او نه به دوی په یو اتاق کې کېناستل او عیسائی به د دوی سره ځان ځانله میټینګ او مجلسونه کول خو دا ټولې پارټۍ په یو خبره سره جوړې وي چې څه به ورته عیسائی ویل نو هر پارټي به د بل نه مخکې کېده چې په افغانستان کې د عیسائی پروګرام مخ په وړاندې باندې بوزي او خپل وطن تباه او برباد کړي او ځانونه عیسائی ته نور هم ورنږدې کړي په ټول افغانستان کې کمانډران خوارو او هر یو ته به د وسلې پیسو ګوله بارودو ټریننګ وغیره ضرورت و نو چې دا کمانډران د عیسائی د لاندې وي نو عیسائی به د دې کمانډرانو ته ویل چې تاسو به په دې اوو پاټو کې د یوې پاټۍ سره خامخا تعلق ساتئ او د دې پاټو په ذریعه به تاسو ته وسله پیسې ګوله بارود او ټریننګ وغیره ملاویږي نو دا اوه پاټۍ خو راسن د عیسائی د لاندې وي نو د دوی په ذریعه به په افغانستان کې کمانډران عیسائی خپل لاس ته کېنولي وو
او هغوی به هم د پاکستان ایجنډا په افغانستان کې مخ په وړاندې باندې بوتلله او دغسې افغانستان د خپل بچو په لاس تباه او برباد او بشمیره بیګناه افغانان د ځمکې لاندې شو. ګرانو وطنوالو، ملعون تورمخې پنجابي برګډیر یوسف لیکي چې موږ افغانستان په هر لحاظ سره تباه او برباد کړو. د افغانستان معاشي حالت او نور ټول ادارې مولا مکمل تباه کړې او افغانستان مو داسې حالت ته ورسو چې په هغه وخت کې د شوروي اتحاد مشر میخایل سرګیج ګورباچوف په دې خبره کولو مجبور شو چې ویل چې د افغانستان نه یو داسې زخم جوړ شوی دی چې د هغې وینه د اودرېدو نه ده، یعنی بلیډینګ واوند. برګډیر یوسف لیکي چې موږ په افغانستان کې کله کاروای شروع کولی نو پاکستان په دې سوچ وکړو چې یا به افغانستان د جهاد په وجه په مون پاکستان جوړو او یا به پاکستان د لاس ورکو. ځکه هغه لیکي چې موږ د اوسه پورې حیران یو چې شوروي اتحاد ولې په پاکستان حمله ونه کړه. که چېرې شوروي اتحاد په پاکستان باندې حمله کړې وه نو پاکستان مکمل طور ختم و. خو د بدبختۍ نه هم هغه غلطي اوس امریکا او د هغوی اتحادیانو هم وکړه چې کومه غلطي شوروي اتحاد کړې وه او دغسې امریکې او د هغوی اتحادیانو د پاکستان موجودیت او سالمیت له دوام ورکړو. د 11 سپتمبر نه پس امریکې او د هغوی اتحادیانو په دوه وجو په افغانستان حمله وکړه چې دوی به ویل چې په افغانستان کې د القاعده ټریننګ کیمپونه دي، هغلته خلک تربیه کیږي او بیا نور دنیا ته د جنایتکارو لپاره لیږل کیږي او د طالبانو دولت د هغوی کومکونه کوي. نو په دې وجه دوی د 10,000 کیلومترونو نه راغلل او په افغانستان حمله وکړه. نو دا ټول کارونه خو پاکستان هم کوي او پاکستان زموږ سره په بارډر باندې دی. نو بیا په پاکستان ولې حمله نه کیږي؟ نو نتیجه دا شوه چې اوس افغان ولس په دې خبره کولو مجبور شو چې امریکا او د دوی اتحادیان په افغانستان کې د دهشتګردۍ ختمولو دپاره نه دي راغلي بلکې د دوی ایجنډا بل څه ده چې هغه ما په خپله ویډیو کې بیان کړې ده. چې کله په افغانستان کې جهاد شروع شو نو په کوزه پښتونخوا کې 300 مدرسې وي، خو چې کله د سعودي عربیا، د متحده اماراتو او د امریکې ډالر شروع شوې نو په یو څو میاشتو کې د رجسټرډ شو مدرسو تعداد 40,000 ته ورسېد او چې کومې مدرسې رجسټرډ وي نو دا ټولو چې به دې رايوځای کړي نو 100,000 مدرسې چې جوړېدلې او دې ټولو به د افغانستان د جهاد لپاره جهادیان تیارول او ICI ته به په حواله کول. مخکې به د مدرسو ټول کورس 2 کاله خو پاکستان ورله دا کورس 4 کاله ته راکم کړ. 4 کاله پس به ورله سرټیفیکیټ ورکړو او ټوپک به ورله په اوږه باندې کېښود چې زه افغانستان ته د جهاد لپاره. نو ټوپک به هم د افغان په اوږه پروت و، په ماشه به ګوته هم افغان ایښې وه او سینه به پرې هم د افغان لګېدله او د دې مدرسو دپاره به کتابونه په امریکا کې په نیوبراسکا یونیورسټۍ کې تیارېدل چې د هغې نصاب دا و چې 2 کلاشینکوفونه سره 2 کلاشینکوفونه یو ځای شي نو څو نتې جوړ شي او چې 10 روسیان او 10 پکې مړه شي نو څومره وپاتې شي. نو دا زموږ بچو ته په دغې مدرسو کې درس ورکېدلو. د پاکستان د ICI د مشر اختر عبدالرحمن به همیشه دا اصرار و چې په کابل د ډېرې حملې وشي. د بهر نه چې به د افغانستان د جهاد لپاره څومره پیسې هم راتلې نو هغه به د ICI د بینک په اکاونټ باندې راتلې. د امریکې رئیس جمهور دپاره کاندید هیلري کلینټن په یو انټرویو کې وویل چې موږ اوس د کومو خلکو خلاف جنګېږو نو 20 کاله مخکې موږ هم دې خلکو له پیسې ورکولې. په کال 1983 کې به پاکستان ته د بهر نه 10,000 ټنه وسله میلاوېدله او په کال 1988 کې هغه وسله 45,000 ټنو ته ورسېدله چې په دې کې د اسرائیل نه به هم وسله راتله. سوچ کې او د دې وسلو د کوزولو او پورته دپاره به 200 د پاکستان د دفاع د وزارت کسان شپه او ورځ کار کولو او دا ټوله وسله به پاکستان د افغانستان د تباه کولو دپاره افغانستان ته لېږله. د پاکستان په ویا فیکټرۍ کې د کالونو داسې 11 ډزې ټوپکو ګولۍ بیکاره پرتې وي ځکه چې بیا چا 11 ډزې ټوپکې نه استعمالولې او د افغانستان د جهاد لپاره هم اوس ښه جدیده وسله رالېږل شوې وه. 11 ډزې ټوپکې نورې نه استعمالېدې د افغانستان په جهاد کې. نو پاکستان امریکې ته ووي چې یاره زموږ څو ګولۍ پکار دي ځکه چې د وسلو او ګوله بارودو لپاره د پیسو بندوبست او بیا هغه اخیستل دا کار به امریکې کولو. نو پاکستان په یو څو ورځو کې به مخکې به د 11 ډزې ټوپکو هغه ګولۍ د اوبو په جاز کې واچولې، یو څو ورځې به هغه جاز په سمندر کې ګرځېدو نو بیا به هغوی امریکایانو ته خبر وکړه چې جاز را روان دي چې جاز به په پلانکي تاریخ کراچۍ ته رارسي. ګوره د پاکستان لوبې ته او هغه ګولۍ به بیا پاکستان واپس خپلو ګودامونو ته ورسولې او پیسې به پاکستان واغشتې او بیا یو ورځ په 8 د مۍ کال 19
او 78 کې په واشنگټن پوسټ کې په اولنې صفحه یو خبر راغی چې د افغانستان د جهادیانو د کومک په پیسو د پاکستان جنرالان ډیر زیات مالدار شو. ګران وطنوالو، برګیډیر یوسف لیکي چې ماته د سی ای یو ایکسپرت وویل چې زه تاسو ته داسې شی درکوم چې هغه به د افغانستان د هوایي ډګر په ورشاب کې د مجاهدینو کسان دي، نو هغوی به په تیلو کې واچوي. نو چې کله دغه تیل په جازونو کې واچول شي او بیا جاز په هوا کې الوزي، نو په هوا کې به دا جاز کې دماکه کېږي او دی به تباه کېږي. نو یوسف ورته وایي چې ما ویل چې نه کنه داسې خو به ډېر کم کسان مړ شي، او موږ هم غواړو چې ډېر کسان مړ شي. نو تاسو دې خنزیر تورمخې پنجابي ته سوچ وکړئ. دا موږ چې وایو چې زموږ 2 میلیونه ولس شهیدان شوي دي، نو دا هسې نه دي شهیدان شوي، دا هم د دې ناپاکستان په وجه شهیدان شوي دي. ګران وطنوالو، آیسای په افغانستان کې د افغانستان د تباه کولو لپاره 11 ټیمونه جوړ کړو. د کابل خلاف ځکه چې اختر عبدالرحمن وویل چې کابل مرکز دی، په کار ده چې کابل باندې اور بل شي. 2 د باګرام خلاف او 2 د جلال آباد خلاف. او د دې ټولو ټیمونو مشاورین به د آیسای کسان وو او د په درنالاتو به د خپل دیانتګرۍ د مجاهدینو په جامه کې کولې. آیسای د مجاهدینو د ټریننګ لپاره 9 ټریننګ کیمپونه جوړ کړو، 4 د پیښور په علاقه کې او 3 د کوټې په علاقه کې. خو دا هر څه ډېر په پټه کېدل. د افغان بیرونه علاوه بل هیڅ چاته پته نه وه چې په دې کیمپونو کې دننه څه کېږي. په دې کیمپونو کې ازبک، تاجک، چچن او داسې نور د دنیا جهادیان تربیه کېدل او د دوی لپاره آیسای د ژبو ترجمانان هم ساتلي وو. خو برګیډیر یوسف وایي موږ به دنیا ته ویل چې موږ په افغانستان کې هیڅ مداخلت نه کوو. برګیډیر یوسف یو خبره بل هم لیکي چې ډاکټر نجیب چې کله د خاد مشر نو موږ د هغه د وژلو لپاره ډېر زیات کوشش کړو، خو پای کې موږ کامیاب شوي نو. بل هغه لیکي چې موږ به په زرګونو راکټې په کابل ورولې چې په هغې کې به د دنیا بې ګناه خلک وژل کېدل، خو زموږ په هغې څه پروا نه وه چې څومره کسان هم مړه کېدل. که موږ د دې بې ګناه خلکو د ژوند خیال کوو، نو بیا چې د افغانستان لپاره زموږ کومه ستراتیژي وه نو هغه به ناکامه شوې وه. او بیا د انګریز دا حرامي اولاد لیکي چې د شپې به 9 بجې په کابل راکټې شروع شوې، نو چې کله به په کابل راکټې غورځېدلې نو په کابل کې به یو ډېر ښکلی او زبردست چراغانو. نو تاسو سوچ وکړئ ملګرو، هغلته به خلک مړه کېدل او دوی به ورته ښکلی او زبردست چراغان ویل، او دا چراغان به هره شپه 2 غنټې جاري وو. دا په درنالت برګیډیر یوسف لیکي چې یو شپه موږ په رشکور کمپلیکس په نیمه غنټه کې 15 راکټې وغورځولې او هغه د اور په لمبو کې خور ایرې شو. نو چې د پاکستان د آیسای کومو کسانو په دې اپریشن کې حصه اخیستې وه، نو بیا د پاکستان رئیس جمهور هغوی ته ډېر انعامونه او میډالې ورکړې وې. شوروي اتحاد ماته وخوړه او د افغانستان د شوروي فوځونو ووتل، او هم په هغه ورځ د امریکې په ورجینیا ولایت کې په لانګلی کې د سی ای په مرکزي دفتر کې د سی ای د ډایرکټر ویلیام ویسټر په موجودګۍ کې د امریکې د فتح په لړ کې د شرابونو جامونه کړنګېدل. امریکې د شوروي نه د ویتنام بدل واغشتو، خو د افغانستان د تباهۍ د 2 میلیونو خلکو په شهادت او د 5 میلیونو افغانانو مهاجر کېدو په بدل باندې. خو د بده مرغه بیا ټولې دنیا د افغانستان نه خپې سپکې کړې او افغانستان بیا د آیسای په رحم و کرم باندې پرېښودو. په کال 1992 کې د نواز شریف په موجودګۍ کې د افغانستان لنډ مهاله دولت په پیښور کې جوړیږي او بیا پاکستان فیصله وکړه چې په جلال آباد دې حمله وکړي شي، خو په هغې کې مجاهدینو او آیسای سخته ماتې وخوړه او بیا د پنجاب د فوج کسانو له نور پتلونونه راورسېدل، ځکه چې د دوی پتلونونه دوی خراب کړي وو او د هغې نه بوی نه تلل، لکه څنګه چې په مشرقي پاکستان کې تلل. په افغانستان کې پاکستان یو داسې دولت منځته راوړو چې دې 2 پاټو د یو بل په مره باندې چړې کېښودې او د وینو سیلابونه وبهول. د کابل په یو کوڅه کې به د یوې پارټۍ حکومت او په بله کوڅه کې به د بلې پارټۍ حکومت و. نو که دوی جهاد کوو نو اوس خو شورویان نه نو دوی ولې جنګ کوو؟ خو اصلي کې د پاکستان د دولت منشا خو جهاد نه بلکې افغانستان تباه کولو، او دغسې پاکستان افغانستان کې کورنۍ جګړې ته لمن وهل شروع کړل. د کال 1992 نه تر د کال 1904 پورې چې په کابل کومې راکټې غورځېدلې وې، په هغې کې 15,000 کسان صرف په کابل کې شهیدان شوي وو. او بیا چې کله طالبان په دولت کې راغلل نو د طالبانو په هر یو اهم دفتر کې به د آیسای کس د یو مشاور په حیثیت سره ناست و. په پاکستان کې ټولې دیني مدرسې بندې شوې، د ویزې پاسپورت ضرورت پاتې نه شو، ټول د مدرسو محصلین
د طالبانو د کومک لپاره افغانستان ته ولېږل شول. د دې سره سره پاکستان ټول د دهشتګردو ټریننګ کیمپونه هم افغانستان ته منتقل کړل. هلته به دهشتګردو ټریننګ د پاکستان د آیسای افسرانو ورکول او هغوی به بیا بهر دنیا ته القاعده لېږل چې هغه ته دهشتګردي وکړي. پاکستان دا کار ځکه کوو چې افغانستان په دنیا کې بدنام کړي او دنیا بالکل ځان لکې، ځکه چې افغانستان د دنیا نه کډ شي نو افغانستان به نور هم د پاکستان لاس ته ناست وي. چې کله د بل کلینټن په وخت کې په 20 د اگست کال 1998 کې په افغانستان کې په خوست کې په جوړ کلی کې د اسامه بن لادن ټرین کې باندې کیمرا کټ وګرځول شوې نو په هغه کې د آیسای افسران مړ شوي وو. د طالبانو یو اهم کمانډر مولا برجان هغه یو ژورنالیست ویلو چې ماته د پاکستان د آیسای نه د حکم شوی چې کله هم کابل ته ننوځي نو اول کار به دا کوي چې ډاکټر نجیب به مړ کوي، خو بیا پاکستان په هغه نور ادوار نه کو نو مولا برجان په خپل باډیګارډ چې هغه یو کشمیری و په هغه باندې مړ کړ. کله چې طالبان کابل ته راننوتل نو اول کار چې کوم کو نو ډاکټر نجیب او دغه اورور په اریانا چوک کې پانسي کړل. خو په دغه وخت کې چې اولنی قطار کې کوم طالبان جنگیالان ولاړو نو هغوی په اردو کې خبرې کولې او هغه ته څلور کسان هم ولاړو چې د هغوی رنګونه تورو او تورې چشمې اچولې وې. دا خبره عبدالوحید وفا چې هغه هم هغه وخت په هغه ځای کې موجود و د نیویارک ټایمز یو اخباري نماینده کارلوټا ګالتا په خپله کړې وه. د 11 سپتمبر نه 2 ورځې مخکې احمدشاه مسعود د القاعده 2 کسانو مړ کړ چې هغوی د لندن نه د پاکستان د سفارت نه د یو کال ملټیپل ویزې اخیستې وي چې دا قسمه ویزې بغیر د آیسای د اجازت نه نه ملاویږي. بیا د 11 سپتمبر واقعه کیږي او امریکا القاعده په دې باندې مختورن کوي او د طالبانو نه د اسامه بن لادن د حواله کولو غوښتنه کوي. نو پاکستان امریکای ته وویل چې موږ پکې منځګړتوب کوو چې اسامه بن لادن طالبان تاسو ته په حواله کړي. په هغه وخت کې د پاکستان د آیسای مشر جنرال محمود نو هغه د پاکستان یو څو مذهبي مشرانو سره کندهار ته د مولا عمر سره د ملاقات لپاره لاړل. نو چې کله دوی پاکستان ته واپس راغلل نو په هغې کې یو مذهبي مشر وویل چې موږ حیران دریان پاتې شو. هغه وی چې کله موږ د مولا عمر سره کېناستو نو موږ خو د دې لپاره تللي وو چې مولا عمر رضا کړو چې اسامه بن لادن امریکې ته په حواله کړي، خو د مولا عمر سره د کېناستو سره سم دست جنرال محمود مولا عمر ته وویل چې بالکل اسامه بن لادن امریکې ته ورنه کړي. شوروي اتحاد مو ګاونډي وو او موږ او تاسو په شریکه باندې هغه له ماتې ورکړه. نو امریکا خو د دې ځای نه 10,000 کیلومتره لرې ده، هغوی به تاسو سره هیڅ هم نشي کړی او موږ در سره یو. دوی چې کله پاکستان ته راغلل نو د پاکستان په اخبارونو او په ټلویزیونونو کې خبر راغی چې مولا عمر د پاکستان د آیسای خبره هم ونه منله. کرنل امام مولا عمر ته په کندهار کې وویل چې د امریکایانو خلاف د شوروي اتحاد په شان د ګوریلا جنگ لپاره غرونو ته وخیږي او دغسې وطنوالو پاکستان زمون ګران وطن افغانستان په یو بل جنگ کې ور وغورځولو. د 15 نومبر نه کال 2001 نه وروسته بهر شپه د پاکستان جازونو د ماښام د 5 بجو نه واخله تر د شپې د 11 بجو پورې د کندوز د هوایي ډګر نه د طالبانو او القاعده اهم غړي سره د پاکستان د مشاورینو پاکستان ته رسول او دا سلسله 15 ورځې جاری وه. په 1 د اکتوبر په کال 2001 کې امریکای او دغه اتحادیانو په افغانستان حمله وکړه. د طالبانو دولت سقوط وموند او دوی پاکستان ته وتښتېدل. هر کله چې طالبان پاکستان ته لاړل د پاکستان استخباراتي ادارې آیسای د هغوی په واسکومي باندې هرکلی وکړو او بیا په دسمبر کال 2001 کې په پیښور کې په یو حال کې د طالبانو د کمانډرانو یو غونډه وشوه چې په هغې کې د پاکستان د استخباراتي ادارې کسان او د فوز مشران هم ناستو لکه میجر جنرال ظهیر الاسلام عباسي په هغې کې هم موجود وو. په دې غونډه کې په افغانستان کې د خپل راتلونکي ستراتیژي فیصله وشوه او هډ کوارټر ورله په شمالي وزیرستان کې په میرعلي کې په پرانیستو باندې هوکړه وشوه او دا فیصله هم وشوه چې په میاشت کې به 2000 جنرال ظهیر الاسلام عباسي د دې سنټر دوره کوي. چې کوم په زرګونو جنګیالان د افغانستان راوتښتېدل نو جنرال مشرف هغوی په ریزرو کې وساتل او چې کوم د طالبانو او القاعده مشرانو نو هغوی له ښه په محفوظ ځایونو کې کورونه ورکړل او چې په کوټه کې طالبانو کومه شورا جوړه کړه نو هغه بیا وروسته د کوټه شورا په نوم باندې مشهوره شوه. په دې دوران کې په کال 2003 کې مولا عمر بیا میدان ته ووتو او د امریکای خلاف د جهاد اعلان وکړو چې افغانستان ته به کوم غیر ملکي جنګیالان د جنګ لپاره راتلل نو هغوی سره به د پاکستان د آیسای د اړخ دا وعده کېدله چې کله تاسو په افغانستان کې جنګ نه واپس راشئ نو تاسو له به موږ پاکستاني پاسپورټونه درکوو
او په هغې کې څه کسانو کرلوټا ګال ته خپل پاسپورټونه هم ښودلي وو. بل اکثر دا غیر ملکي جنګیالان به د قبایلو په علاقه کې ساتل کېدل، نو هغوی به په دې علاقه کې د جهاد لپاره هم پروپاګاندا کوله او دغسې زموږ دا ساده پښتانه جهادیان کړل او بیا به هم دغه پښتانه ایسای نه صرف افغانستان ته د افغانستان د ناټو او د امریکې قواو خلاف د جنتکارو لپاره لیږل، بلکې په پاکستان کې هم د اصلي قام پرسته او د ازادۍ غوښتونکو کسانو خلاف به هم دا خلک استعمالولو او اوس هم لګیا دي استعمالوي. جنرال حسین یو پاکستاني ژورنالیست زاهد حسین ته ویلي وو چې موږ دا غواړو چې امریکا په افغانستان کې په ګوریلا جنګ کې اونخلو، حالانکه د کال 2001 نه واخله تر د کال 2014 پورې امریکا پاکستان له 6 میلیارډ ډالر د دې لپاره ورکړي وي چې د القاعده خلاف جنگ وکړي، خو پاکستان د مخې پالیسي چلوله. بیا د القاعده دویم نمبر کس ایمن الظواهري په کوټ کې د صوبه سرحد د گورنر په کور اوسېدو. اسامه بن لادن به په قبایلو کې آزاد ګرځېدو، خو چې کله نیک محمد په قبایلو کې په کال 2004 کې ووجل شو، نو بیا پاکستان اسامه بن لادن محفوظ ځای ته ورسولو. 6 میاشتې دې په سوات کې و، بیا هریپور ته راغی او په کال 2006 کې بیا ایبټ آباد ته راغی. په ایبټ آباد کې اسامه بن لادن د 3 ښځو او 14 بچو سره ښه په آرام اوسېدو. د هر یو حرکت نه به پرویز مشرف ښه باقاعده خبر و. بیا چې کله امریکا په کال 2003 کې په عراق حمله وکړه او د افغانستان نه د 3000 فوج د استولو اعلان وکړو او هغه عراق ته ولېږل شو، نو پاکستان ډېر زیات خوشحاله شو چې امریکا اوس د عراق او افغانستان په دوه محاذونو جنگ نشي کولی، نو په افغانستان کې بیا موږ ته لاره خلاصه شوه. ګرانو وطنوالو، چې کله شوروي اتحاد په افغانستان کې و، نو خلکو به د ورځې د دولت سره کار کوو او د شپې به د مجاهدینو سره هم هغه کیسه اوس شروع ده. خو د شوروي اتحاد په ځای باندې د هغوی ځای امریکې او ناټو واخیستو او د مجاهدینو ځای القاعده او طالبانو واخیستو. د مجاهدینو ټریننګ کمپونه هم په پاکستان کې وو او د القاعده او طالبانو ټریننګ کمپونه هم اوس په پاکستان کې وجود لري، خو د افغانستان ولس هم هغه یو ولس دی چې قتلیږي او بې کوره کیږي. پاکستان د ځانمرګۍ کسانو کارخانه ده او دا اکثر هغه افغانان دي چې هغوی په پاکستان کې لوی شوي دي، هغوی خپل وطن لیدلی هم نه دي، خو بس په پاکستان کې په هغې مدرسو کې د ځانمرګۍ دپاره تیاریږي. یو مغربي ډیپلومات کرلاټا ګال ته ویلي وو چې په ایسای کې یو ډپارټمنټ د کشمیر دپاره دی، بل د هندوستان د سکانو دپاره دی او دریم د افغانستان دپاره دی. طالبان د دوی کورونه په پاکستان کې دي، د دوی بچي په پاکستان کې دي، نو زه به داسې وایم چې پاکستان دوی یرغمال کړي دي. یو طالب کمانډر د ایسای نه افغانستان ته وتښتېدو، نو هغه وایي چې زه یې بندي کړم، ماته به د ایسای افسرانو دا خبره کوله چې ته افغانستان ته واپس د جنګ لپاره لاړ شه او که ته نه وي نو په دې جیل کې به پروت وي. د مدرسو یو ترجمان سید محمد یوسف شاه وایي هغه کرلاټا ګل ته ښه په فخر سره دا خبره کوي چې 95% طالبان چې کوم په افغانستان کې جنګېږي هغه زموږ د مدرسو نه وتلي دي. په کال 2008 کې په کابل کې په سرینا هوټل چې کله حمله وشوه، هغوی 2 کسان وو، نو یو خو ځان والوزه او هغه بل د حملې په دوران کې 14 ځله پاکستان ته ټلیفون کړی و. حقاني نیټورک او لشکري طیبه دواړو په شریکه جنایتکاري کوي. کله چې په کابل کې د هندوستان په سفارت حمله وشوه، نو هغه ځانمرګي د پاکستان سره مستقل په ټلیفوني رابطه کې و. خو پاکستان همیشه دا وایي چې موږ خو په افغانستان کې هیڅ مداخلت نه کوو او موږ په افغانستان کې امن غواړو. ګرانو وطنوالو، پاکستان چې په افغانستان کې دا کوم حالت پیدا کړی دی، نو هغې د افغانستان ټول سیستم مفلوج کړی دی. خلک په کلو کې معلمي نه کوي، پولیس والا هغلته کار نه کوي، ججان کار نه کوي، هغوی د خپلو بچو د ژوند بچ کولو دپاره چېرته ښارونو ته ځي او دا هغه حالت دی چې افغانستان تباه او برباد کوي او د کاڼي زبانې ته رسوي. رابرټ بلیکویل چې هغه په یو وخت کې په هندوستان کې د امریکې سفیر و، هغه وایي چې په افغانستان کې دهشتګردي نشي ختمېدی او نه په افغانستان کې امن راځي نشي، ځکه چې پاکستان د حقاني نیټورک په شا باندې ښه کلک ولاړ دی. د امریکې یوه سینیټره ده چې ډیان فاینسټاین، هغه وایي چې پاکستان کې مدرسې د مستقبل دپاره د نوي نسل جهادیان تیاروي. نو ګرانو وطنوالو، اوس وخت راغلی دی چې نور به د افغانانو په وینه او ځمکه د پاکستان آرمي او د پاکستان د ایسای سره هیڅ رعایت نه کیږي. نور به د افغانانو د ځمکې او د وینې په سر سوداګري نه کیږي. که هغه هر څوک کوي، نو نور به دا قصې نه کیږي. نور موږ خپل وطن د اباسینو پورې غواړو، نور موږ د خپلو وینو بدل اخلو. ملتونو مو 40 کاله وکړل، نور په ملتونو باندې نه کیږي. ګرانو وطنوالو، یو خبرې ته ډېر سوچ وکړئ
چې د پاکستان د جوړېدو نه پس په پاکستان کې چې څومره هم دولتونه راغلي دي نو په خپل منځ کې سره که څومره هم د یو بل خلاف وو خو د افغانستان په تباه کولو کې ټول سره یو موټی وو. نو زه اوس د پاکستان دولت ته وایم چې د عباسین پورې زموږ وطن ښه په قلاله باندې پرېږدي. ګنې موږ بیا په عباسین باندې هم نه رضا کېږو او د احمدشاه بابا په شاته به مې درته بیا په لاهور کې په شالیمار باغ کې ډډه اچولې وي. زما ګرانو وروڼو خویندو او بچو، پښتانه خپله خاوره خپله مور ګڼي او هغې خاورې د خپلې مور په شان عزت ورکوي او بېعزتۍ ته نه پرېږدي. او چې کوم سړی د خپلې مور په عزت او ناموس بد نه ګڼي نو هغې ته موږ پښتانه حرامي وایو. اخر د افغانستان غوندې جنتي خاوره کې د افغانستان بچي ولې نه هر دي؟ هغوی ولې نن د یو بل په مارو باندې چړې ایښودې دي؟ راځئ چې د امونه تر د عباسینه پورې د خپل پلار نیکه وطن لوی افغانستان جوړ کړو او د افغانستان د ولس بدبختو ته د پای ټکي کېږدو. ګرانو وطنوالو، اوس زه ستاسو د سوالونو په انتظار یم او زه به تاسو له جوابونه درکوم. دا یو خالد وفا لیکي چې نن ډېره خوشحاله ورځ ده چې طالبانو هم د وربندۍ اعلان وکړو د افغانستان دولت هم. الله دې کړي چې دا طالبان د دې خاورې بچي دي. موږ دې ته وایو چې راشه د خپل وطن جوړ کړي، بس د نورو خلکو په دا کې مه لوبېږئ، په لاسونو کې مه لوبېږئ. راشه د خپل وطن جوړ کړئ. دا ستاسو وطن دی، دا زموږ په شریکه وطن دی. او ګوره زه درته دا یاد ساتئ چې دا پاکستان لکه څنګه چې په مشرقي پاکستان کې خلک استعمال کړه، اوس هغه کسان بیا تپوس هم نه کوي. هغه خلک لګیا دي هلته په کیمپونو کې پراته دي. نو راشه د خپل وطن چې په شریکه سره آباد کړو. دا زموږ وطن دی. دا ګوره موږ له بل څوک نه آبادوي، دا موږ په خپله آباده کړو. دا زموږ وطن دی او دا زموږ دولت دی. خو اوس دونه خراته کار دی چې په کار چې دوی خپله لاره صحیح کړي، دوی خپل پروګرام مخ په وړاندې باندې په صحیح دغه کې بوځي. په دې باندې کار نه کوي چې لر او بر یو افغان او ډیورلینډ نه من، په دې باندې کار نه کوي. د دې نه خبرو ته ده په کار ده چې خبر خپل دلیل ښه ښکاره کړي او عملي ګامونه پورته کړي. ځکه چې د اوسه پورې خو 102 کالو شو او د لر او بر یو افغان او ډیورلینډ نه منم او د قصو قطارو دا ټولې ګپې شپې دي. په دې باندې هېڅ نه کېږي. راځئ چې په نره باندې راپاس یو خپل وطن جوړ کړو. مو بله خبره پاتې نه ده. ځکه چې ګورې د عباسینه پورې که د خپله ځمکه مونږ وانهغېشته نو دا وینې نه په لر کې بندېږي نه په بر کې بندېږي. ولس نه خو زما هېڅ ګیله نشته. ولس خو ښه په نره باندې غواړي چې لر او بر د یو ځای شي او لوی افغانستان د جوړ شي. خو دولت دې په کاره چې خپله پالیسي اوس ظاهره کړي، صرف شعارونه نه. شعارونه ګوره ما ته چې دا شعارونه مارونه څوک یادوي نو ګوره زما صاحب خرابېږي. او زه برته دا خبر وکړم چې کله د لر او بر د جوړېدو خبره شي نو نور مونږه څوک استعمالولی نه شي. دا یاد ساتئ چې مونږ به یو موټی یو او د خپل وطن د ازادۍ لپاره به جنګېږو انشاءالله. دا شهریار خان شیراني لیکي چې پکار چې په کوز د پښتونخوا کې ریفرنډم وشي. ولې دا زموږ چې ریفرنډم باندې اخیسته سو او چې کوم کسان ریفرنډم غواړي دا ټک نه ښکته ځي. دا د افغانستان ځمکه د عباسینه پورې او په دې به افغانانو سي. په دې باندې هغه کسان د اوسېدو حق نه لري چې کوم پاکستان د پنجاب د لجون تېرول غواړي. د څه ریفرنډم؟ زه خپله ځمکه په ریفرنډم چاله نه ورکوم. دا زموږ ځمکه او دا به موږ اخلو، په هر حالت به اخلو. دا نور رحمان محمد لیکي چې باید ټول عملي ګامونه پورته کړو. زما دا سره په دې کې بالکل اتفاق دی او دا کومې قصې چې ما شروع کړي زه عملي ګامونو طرف ته روان یم. دا یاد ساته. مسعود وزیرستاني دا خبره کوي چې د افغانستان دولت ولې په دغه کې په اقوام متحده کې دا خبر نه چوتای. د لوی افغانستان خبره ګرانه داسې ده چې زما سره کوم شي نه را پیدا کړي. ما ته نه د اقوام متحده ضرورت شته، ما ته نه د ناټو، ما ته هېڅ ضرورت نشته. هغه کاغذات به مخ سره قانوني طور ما دغه ته رسوي عباسین ته. او چې زه څه ټایم هغه پروګرام وکړم نو بیا به زه اقوام متحده ته ویم او زه بیا ناټو ته ویم، زه بیا یورپ ته هر چا ته به ویم چې زه خو قانوني طور خپل وطن ته ورسېدم. اوس موږ خپل وطن غواړو، په هره طریقه غواړو. ګینې د افغانستان د کوزې پښتونخوا او د آزاد افغانستان چې د چا عمر 18 او د 18 کالو نه بري ټول به راپاسو خپل وطن افغانستان به ازادو او د عباسین طرف ته به روانېږو انشاءالله. دا محمد یوسف خدمتګار لیکي چې قصور زموږ خپل دی چې مونږ یووالی نه لرو. بالکل صحیح خبر ده. او دا یووالی زمونږ په دې کې د افغانستان دولت شامل دی او په دې کې د کوزې پښتونخوا د تش په نوم قاپرسته مشران شامل دي چې نه هغوی غوښتل چې لوی افغانستان جوړ شي او نه د افغانستان دولت غوښتل چې لوی افغانستان جوړ شي. په دې وجه موږ یو بل نه جدا یو. دغې لپاره خو زه لګیا یم هلې ځله کوم چې عملي ګام اخلم. نور زه دغه نه کوم. دا شعورونه مرونه دې سره زما نه لګي. زه عملي کس یم. ایم ا پراګماټیک پرسن. زما دې خبرو سره هېڅ کار نشته. دا شعورونه چې کوم دا ټولې ګپې شپې دي. خبردار ضرور چې دې شعورونو په د لاسه موږ غلامان یو. لر بر یو افغان او ډیورنډ نه منم. دا ټولې ګپې شپې دي. خلک دوکه کول دي. دا محمد نور یعقوبي لیکي چې ظاهرشاه بابا ولې
په خپل وخت کې مقاومت ونه کړه ځکه چې هغه سره وخت وو د لوی افغانستان د جوړ هغه له ډېر موقع په لاس ور باندې ورغلي هغه له داسې موقع په لاس باندې ورغلي چې افغانستان عباسي نه پور ورته خپله ځمکه په پلیټ کې پرته وه هغه غوښتنه صرف د خپل کرسۍ دپاره صرف چې یاره د لور کوزې پښتونخوا د خلک مونږ سره یو ځای شي نو هسې نه چې هغه زیات دي چې بیا ما باچا نه مني دغه یوه کرسۍ چې کوم وکړه زما خو زه خو د ارګ د کرسۍ ته ګورم نو ما نفرت راشي چې دې کرسۍ ته کوم سړی ورسي نو هغه خپل قوم هم هېر کړي خپله ځمکه هم هېره کړي هغه خپل تاریخ هر څه هېر کړي هغه چې نه کول صرف په دې وجه کې هغه تاریخ درته وایم چې هغه ته څومره موقع په لاس باندې راغلي ما ویلي دي بیا به یې ووایم چې هغه کومې موقع په لاس باندې ورغلي چې افغانستان بالکل داسې چې قدم اخیستلو او عباسي ته ورسېدلی و خو هغه صرف په دغه باندې هغه ته چې خلک بابا وایي ما ډېره سخته غوسه راځي دا حیات الله کوچې دا لیکي چې الله دې لوی افغانستان جوړ کړي یاره وروره الله تعالی خو تاسو له نو ټوپک راخلي نه د لوی افغانستان جوړي خدای پاک کوئی حرکت کا په سورې یونس کې په 10 نمبر کو کوي چې حرکت کا زو په برکت ورچو او مونږ وایو چې خدای پاک دا کار لګي خدای پاک په قلار باندې پرې دی اول لګ همت وکړي چې حرکت وکړو نو چې حرکت وکړو بیا به الله ته سوال کوي چې خدای پاک اوس په برکت واچوي حکومت په کورونو کې ناس او شنه چاله پرتیو پستیو بادام او کشمش خورو او چې خدای پاک تیر له جوړ کړو خدای پاک وزګار مونږ ته نه دي دا نورم ډیر کارونه دي دا حاجی ګل لیکي چې سلام مشره تاسو ولې محترم محمود خان سره نو درېږئ یاره وروره په دې باندې ما ډېر بحثونه کړي په کال 1919 کې باچا خان سیاست ته راودانګل په کال 1929 کې صمد خان سیاست ته راودانګل هغه ټایم کې زه د انګرېز غلام وم اوس د پاکستان د هغې د ناجیز اولاد پاکستان غلام یم په من کې هېڅ فرق نه او د هغوی بچي چې کوم دي هم د هغوی پالیسي یو د خپل پلار پالیسي چلوي بل د خپل نیکه پالیسي چلوي دا نیاز خان وایي چې یاره دغه دی د افغانستان د طبیعت خبره ده بېغمه اوسه وروره ما له د افغانستان ولس طبیعت راکړی زه د افغانستان د ولس باندې د افغانستان دولت نشته سبا بني او د افغانستان ولس زما سره دی زما تذکره او زما هویت هغه د افغانستان ولس دی ګرانه افغانستان ولس زما د زړه سر دی چې زما تذکره د افغانستان ولس دی او د افغانستان ولس که ماته وایي چې تاسو سره زموږ هېڅ تعلق نشته بیا به تاسو زما یو خبره ونورئ چې زه به چېرته په ویډیو کې راشم زه به چېرته خبره وکړم زما ډېر د ارام ژوند دی ما زه په امریکا کې مو اوسېدی شم او زه په جرمني کې مو اوسېدی شم او زه په دغه کې مو اوسېدی شم په کاناډا کې مو اوسېدی شم ما ته هېڅ مسله نشته او زه د دنیا په هر ملک کې اوسېدی شم بغیر د پاکستان نه خو اوسېدل په افغانستان کې غواړم ځکه چې وطن مې افغانستان دی دا وحید سباون لیکي چې حق اخیستل خو زور غواړي مونږ خو هېڅ هم نه لرو مونږ هر څه لرو مونږ هر څه لرو بېغمه اوسه چې هر کله د شمالي او جنوبي ویتنام جنګ و نو شمالي ویتنام سره د خوراک پیسې هم نه وي او 21 کاله د خپلو وروڼو خویندو ازادۍ لپاره جنګ وکړو 21 کاله د خوراک پیسې ورسره نه وي ته خو د جنګ خبره کې خو چې څوک اراده وکړي چې جنګ د سره پاره کوم نو ته ګوره چې جوړېږي که نه جوړېږي زموږ سره ډېر څه دي خو لږ صبر وکړه چې موږ به دا خبرې دا قصې موږ څنګه استعمالوو انشاءالله دا حکمت الله لیکي چې په افغانستان کې امن راشي نو بیا به لوی افغانستان جوړېږي نو د 40 کاله خو مخکې په افغانستان کې امن و ولې جوړ نه شو دا پښتون غورځنګ دی لیکي چې اسپندیار په حق څه نظر کوي زما مخه زړه خبره دروره چې د دې کسانو د ګډو د وړۍ نه شړۍ نه جوړېږي نه د دې مشرانو لوی افغانستان خو ته نه دوی غواړي نو زما مخه خبره چې کوم سړی لوی افغانستان نه غواړي او لاره بر نه ځای کوي هغه سره زما هېڅ کار نشته دا وکیل ارماني لیکي چې دا ارمان به هله پوره کړي چې د افغانستان فوج په خپو درږي په مشرقي پاکستان کې څونه فوج و چې خلک راپاڅېده څونه فوج په مشرقي پاکستان کې چې بنګالیان راپاڅېده او ازادي واخیسته دا هغو سره فوج و افغان پښتون دا خبره کوي چې بلوچستان به هم آزاد شي بلوچستان به بالکل ازادېږي هغه خو د کال د پاکستان د جوړېدو نه پس هم هغه نه همیشه آزاد ریاست و هغه به ازادېږي بلوچستان زموږ وروڼه دي دا سردار ولی رولیکي چې د منظور پښتون د غورځنګ به افغانستان ته ګټه وکړي او که نه نو بس پاکستان کې اوس خو بیا هغه د پښتنو دپاره هلته خبر کوي نو ډېره ښه خبره ده خو دا په کومه طریقه چې هغه دا خبره کوي چې زه د پاکستان د قانون د لاندې هلته د پښتنو حق غواړم نو هغه بیا محمود خان چې اګزیم غواړي هغه اسپندیاران ولې غواړي هغه خو چې هلته خو بیا شرپه هم غواړي هلته خو بیا د نور کسان هم غواړي بیا ټولو بیا خبرونه څه کوي پوه شي هلته بیا الیکشن کوي خو دا ده چې خبره به ښکاره کېږي چې مخکې څه روان دي او دا څه شو
ډېره زبرته خبره ښکاري چې پته به راته ولګي. دا سلام یونس خبره کوي چې موږ څنګه کولی شو چې طالبان د پاکستاني استخباراتي ادارې ISI نه آزاد کړو. ګوره ورځ زه تاسو یو خبره کوم. حضرت علي رضی الله تعالی عنه وایي خپل مه پردي کوئ بیا پردي خپلئ. په افغانستان خو یو غویمان خو نه ده، موږ هم پردي کړي او خپل بچي پردي کړي. زه خو چې په افغانستان کې یو کسر مې جګړه وکړه ځکه چې هغوی دوی ته مهاجر یاد کړل چې دا مهاجر چې راغلي مې کوم مهاجر د پاکستان چې کوم راغلي دوی ته مهاجر وي. بیا زه په استرالیا کې یو کس سره ناستم هغه هم دا خبره وکړه. نو یې هغه سره خو مې ډېره دغه وکړه، مې راته له شرم نه لري چې ته خپل وروڼو ته مهاجر وې. دا دغه څه خبره شوه. هغه هلته مهاجر دی دلته مهاجر دی، تاسو څه جوړ کړل؟ هلته په خپل وطن کې مهاجر دی دلته په خپل وطن کې مهاجر دی. دا څه خبره شوه؟ دا به څنګه ته د هغوی د پنجې نه راخلاصې؟ اول خو دلته دا کوم چې ناست په لویو کرسو باندې ناست وي د 5 کالو دپاره د ده پر قانون هم نشته. 5 کاله پارلمان جوړ شوی د 9 کاله شو 8 کاله شو هغه شان پارلمان دی. یو ماته یو د پارلمان ممبر خو چې استعفا ورکړي چې یاره زما قانوني وخت کوم نه ختم شو. یو ماته خو د دوی قانون آیا دا د افغانستان قانون چې دوه سره د دولت جوړیږي؟ آیا دا د افغانستان قانون کې شته؟ بشمول د یورپین یونین، بشمول د امریکای، بشمول د داسې ملک نشته چې باغې ته کوم په دنیا کې لګي سرور پلی کوي چې هغې ته ما دا نه دي لیکلي چې د افغانستان او د پاکستان اصلي مسله څه ده. په هغې باندې زه لګیا په دنیا کې په خلکو سره میټینګونه کوم او زه په دې خبره کوم چې که تاسو وایئ چې په افغانستان کې د حل د امن راشي په افغانستان خپله ځمکه ورکړي، خبره خلاصه ده. ځکه چې زموږ انګریزانو هغه سره موږ نه پاکستان نه دغه موږ نه انګریزانو هغه سره هغوی له ورکړې ده. دا ډېر کسان لیکي چې ټکر صاحب ته افغان او ته زموږ د زړه سره رو دا خو ستاسو مینه او محبت دی ځکه که د افغانستان دولت ما ته هر څه وي په وړاندې پرې نشته. زما هویت او زما تذکره او زما هر څه یا زما وطن نه هغه زما خپل وروڼه خویندې دي په افغانستان کې. د افغانستان ولس زه چې کله افغانستان درشم چې د افغانستان ولس ما سره کوم مینه کوي ما سره دغه الفاظ نشته چې دغه الفاظ سره ووایم. دا وصف الله افغان رو لیکي چې ټکر صاحب یو تذکرې به جوړې کړم او بل دا وایي چې یاره اشرف غني او دغه نشته سبابني. دغه خبره زما او ستا یوه ده چې دولت نشته سبابني ولس په ټولو مري او زه د ولس سره یم او ولس زما سره دی. دغه لویه خبره ده. او دولت نشته سبابني نن دې نه بل پرون کردی ناستو نن دې نه سبا پته نه چې به څوک ناست دي خو ولس مقه یو ولس دی. نو ستا سره زما بلکل اتفاق دی. او دا خلک چې کوم دي دا د کرسو خلک دي، دا د وطن او د ولس خلک نه دي، دا د کرسو خلک دي. کرسو له راغلو چې دا کرسي نه نو بس بیا به دې افغانستان کې په سترګو ویني نه. دا مجاهد خان لیکي چې تر څو پورې دا کیده روانه نشي نو هغې پورې پښتونخواري بلکل زما تاسو سره اتفاق دی چې دا کیده روانه نشي نو مسله نه حل کېږي. د ټولو مسلو یو حل دی چې لاره بر یو ځای شي بس. دا احسان خان دا رور لیکي چې زما په خیال د وزیرستان او څه حده پورې د سوات خلک تیار دي مبارزې ته. ګوره وروره زه تاسو ته یو خبره کوم، که د افغانستان د طرف نه سني نو خبره ټیکېږي نه. د هغې وجه دا ده چې افغانستان تاسو په افغانستان کې چې کوم خلک دی هغه آزاد دي، موږ په کوڅه پښتونخوا کې غلامان یو. نو خبره داسې ده چې پکار ده چې دا خبره د کوڅه پښتونخوا نه 15% راچوتېږي نو چې 95% د افغانستان نه راچوته شي ځکه چې دا د افغانستان ځمکه ده او دوی افغانستان دولت لګیا دی هغه پې معاملې کوي. ګرانو وطنوالو اوس روژه ماتې له تیارې کوو. اوس مو په لوی الله سپارم. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي او تل دې وي زموږ د پلار نیکه خوږ وطن د اباسین نه والا تر دامو پورې لوی افغانستان. د الله په امان.